بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم نن ما زمون انشاء اللہ بل ٹاپک شروع کی کلاس امفیبیا امفیبیا دی الفاظ تو کم لا پسی دی امفیبیا تو بدی کی دا ام پی ٹی کی دا ام پی مانر بوت او بوت سو تو دوڑ دی مقصد سره دی دوڑ دی مطلب دا دی چې پدی کلاس امفیبیا کې کم زناور دی اغاز زناور هم په وو کې وسیږي لکه پرز کې دا زموږ سره وګورئ کلیر دا وګورئ دا اغاز زموږ سره وچا دا لکه دا لینڈ ہے نو دا زناور دلتا ہم جون تیرہ ہو لیشی او دات لیشی دلتا ہم جون تیرہ ہو لیشی دا دی پوہ جبانی دی تو ورکڑے دے دا نو امفیبیا امفیبیا مینز بوت او دی بیا مطلب دا پہ بانا ہوتے دا لیونگ تنگ نو دا تیسی لیونگ تنگ دی چی دا با دوڑ ماحول کی پا وچا او پا بو دوڑو کی دیو خپل زندگی جون تی پاتی کیلی چی جون تیرہ ہو لیشی دا دیو دا ٹرانزیشن خبر خدا ہوشوا چی دیو دا سیدی چی دا تو بون راضی وہ چیتا پوچھن جون تیرا ولی شی او دو بون بیازی ا دو وچن بیازی او بو تو بو دو خپل جون تیرا ولی شی د دې اوریجن خبر کړی دي زناور پدی کینګډم کې پدی کلاس کې کوم زناور دي د دې اوریجن څنګه شي لګ دی چا نه ایولوشن بکشه چا نه جوړ دي دا د پیشز نه د دې اوریجن شوی د پیشز نه دا د دې اوره کې پیشز بیا به ګرور ګریجول چینج راغی او دې ته ام پی بن کلاس جوړ شو اوریجن خبر خوش ہوا ددی تو اسکین خبر کم اسکین ددی اسکین مانی کم اسکیل خبر چم بارون کرے ہوا دی مائر مان چ کم اسکیلز دی ابھی بس اسکیلز نہیں اسکیلز بابا دی نہیں اور ددی جسم با ہر ٹیم موئسٹ لون بیلون موئسٹ مطلب ددی پر اسکین کے بار ٹیم نمی ہوئی ددی دا بلڈ خبر کم ددی بلڈ ڈے کولڈ بلڈڈ کولڈ بلڈڈ مونگ دا مائر بابار کم خبر کرو چ مائر نو کولڈ بلڈڈ نہیں نو کولڈ بلڈڈ دی ته وی د سیزن اور ستې زموږ سره چې دا او د موسم بدلیدو سره او د خپل باډي ټمپریچر یا د ویری ټمپریچر بدلای لکه پرس کوز جمع راغې نو بجوي کې دیو یخنیکی یخ نو ټمپریچر کمیږي نو دیمو د خپل باډي ټمپریچر کمی لکه لند دا چې دیو د باډي کم ټمپریچر یې آ کانسټنس نشي ساتل زموږ تر چې هوندې د دا په ګرمۍ برخې ډوړن کې دی موږ هم بلډ دیو کول بلډ دیو د موسم مطابق خپل ټمپریچر چینج کوي اسانه خبره ده دیو موږ د موت خبر کو موت نو دیو په موت کې جاز دی جاز مطلب د جاوې بکشت دی خو په چا کې بیا ټیت یي او په چا کې ټیت نه وي نو دا خبره اوس یاد ساتئ کلاس ایم پی وی کې د سیزن اور دی چې داغو کې جاز جامشته خو په بعض جامو کې ټی تی او بعضو کې ټی نه دی د دې د ریسپایریشن خبر کوم ریسپایریشن څه ته وي سا غیستو ته اکسیجن د اندر وړو او کاربن ډای اکسایډ بار دي ستل دلته تو ګوري دلته کې دیو ریسپایریشن لار کوم نه لار لار تاسو پیژنئ لکه دا انډر او دی انډر نه لار جوړ شو دا لار سټیج کې دیو د ګیلز په مدد سره ساخني ٹھیک ہے چکل لار وئی اور لار وہ ہمیشہ پوبو کی گانا جدا پوبو کی نو دغا ابو کی چیو کم ایم پی بے نہیں لار دا گیلس پہ مدد سر ساخ رہی گیلس گیلس تھا سو آلریڈی پی رہی اور پرس کا دا بیا غٹ رو نو چپا وہ چو سی دو نو چپا لنگز بہ ساخ لی اور کپا ابو تو پس کو دیدو نو بیا پا سکن بندے ساخ لی نو چپا لنگز بانے ساخ لی اگر تم کو پلمون ریسپاریشن وائم اور کب اسکین بند یا آسار ہے مطلب کوٹیس ریسپائریشن ویلے شو اسکین بہت مدد سر دیو پو بو کی ساخن ددی تو ہٹ خبر کم ددی ایم پی بی چکم زرد از رو نو ددیو اصل کے تری چیمبر ہیں یو چیمبر دا دے اور یو چیمبر دا دے کلیئر یو آریکل او بل آریکل ددو آریکل بھی جی ددی سارا سارا ددیو یو وی وینٹریکل وینٹریکل کلیئر نو ردیو دری چیمبر ہے پہا داگا کی زڑے کی دری چیمبر ہے دری خانے بگی ہو دل لبکی ما پانچ چیمبر لگے دے پانچ چیمبر سا مطلب دل تا کی دا صفا وینو دا جدا کی دور پارا ردیو سے اتیلے ہوندے کی اتیلے ردیو ساٹے چی چی آگے تم گسو ٹرانکس آر ٹریوز کلیر دی کی آکسیجنیٹر بلڑی او کتا دا بلے تیلے ہی دل تا کی آگے تم گسو آئیو لگا گا تیلے دا شو بلا دی تیلے تم گاو سائنس وینس نو پتی کی زمان سرا سی او ٹو والے بھی نوی دا دا ٹولی سو خانے شوی ایک دو تین چار پانچ نو پانچ مین لی دری دی دا بھائی ڈیمنٹلی
او دا یو تیلو سبب د جپا کې اکسیجنل بلډ سپلو دی او یو تیلو سبب د جپا کې ډی اکسیجنل بلډ پرو ډی اکسیجنل بلډ مونږ هغه ته وایو چې پا کې اکسیجن نه اوسې اوټو وګړي او اکسیجنل بلډ هغه ته وایو چې پا کې کاربن ډای اکسایډ نه بلکې اکسیجن پکې خدا خو د زړه خبره ده زړه دغه او دیو چې کومه سیستم دی بلډ واسکولر سیستم دی له سره دا خبره کول تا دیو کم سرکولر سیستم دی هغه کلوزډ بلڈ سرکولر سسٹم دے کلوز دے اگر کلوز بارے اس سے پوچھے لیکن پاس کے دا ہارٹ تے تو دی ہارٹ نہ پوری کی نزی پر ٹول جسم میں تقسیم کی تے پیپ نہ بھائی نہ خالی جی کی تنزی اگر دی سپیس تے نہ رہو گے بلکہ دا ٹول رگو نہیں او واپس با ضرورت بھی نہ رہی دے تم کا کلوز سرکولر سسٹم ہوے مون انسانوں کے بس کما سرکولر سسٹم دے بلڈ سرکولر سسٹم کم ہے تے اگم کلوز دے خدا ہو جو دا خبر ہو جلدی کہ ہائبرنیشن دی ٹیکل درا شے ہائبرنیشن ہائبرنیشن دیتا ہوئی لیکن تاسو پتہ دا داز نہ اور چکم دی دیو کول بلڈڈ دی کول بلڈڈ مطلب دا چ دیو دو موسم یا دا ٹمپریچر مطابق خپل دا بار ٹمپریچر دی چینج کئی دل چ کرے بیا جمی شی مطلب کرے چ سخت یخنی شی نشی کلا سخت یخنی شی پرس کے داز موسر روزنا ور دے دین پی بین زنا ور دے او داز مو سر پدیز مکہ تا پاس ور تے دل دا تے پدی ورز کنا داز نا ور لاشی پدی خور کی دن تن دل لاشی دل دا قدر ا بدی خور کی وسی نو دا د دې د یخنۍ نه د پشکې دوره لپاره د لارشي پزمګي دنده پروت دي د تمغه وینټر سلیپ ته مېرې شو وینټر سلیپ د جیمی خو ٹھیک ده ته به دې کې ودی خو چې کله ته پته ورګي چې بار ټمپریچر واپس برابر شوی ټیک ته نو د دې نه واپس راوځي بار د بیا راوځي بیا خپل خوراک مراکې دا د لکه ټول نور پدې خوراک مراک نه گئی او دې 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 حالت موږ سوې دي عمل ته مطلب د زنه چې راغې دي ته چې دې تمغه هایبرنیشن وایي بولی دیوزی او پزمکو کے پہاڑوں کی لانی اسی کی بیکاز آف کولڈ ٹمپریچر دا سیاہ ٹمپریچر دا وجنا دیو دا ریپروڈکشن خبر رکھو ریپروڈکشن خبر دیو دا چھے دیو کم سیکسز دیا سی پاریٹ کی لیکن بدی کے میل زان لئی او پی میل ہوئی کی زان لئی کلیئر دا خبر آسان ہے دا پرٹلائزیشن خبر رکھو پرٹلائزیشن دیتا ہوئی چھے دا میل سپرم او دا پی میل ایک انڈا دا میل آوشی ٹھیک ہے نو دیتا منگا فرٹیلائزیشن وایو نو دیو یوزولی مطلب اکثر دیو زمگ سا چکم فرٹیلائزیشن دی آغا ایکسٹرنل ہے سشے ایکسٹرنل دی یونی یوزولی او ایکسٹرنل دیو ایکسٹرنل فرٹیلائزیشن کے مقصد دا دے لیکن دا زمگ سا رو سو بھی دی کلیر نو بھی دی کی میل چکم پیو میں دی آغا سپرم را بوبو کے پریخ ہے اور پیو میل پاکی انڈا پریخ ہے پوبو کی درسی گرزی را گرزی درس پیوزی کی ملاوی شدل دیگی تو دیسی سکارڈ ایکسٹرنل پرلائج لگا در جسم در بار در انڈا سپرم ملاوی گی کلیر خوبا دیگی لگ دیسی زناور شتا دی لگ دیر چی آگوی در انٹرنل پرلائزیشن کی مطلب دا دی لگا دا اس یو میل زناور دی ٹک دا او دا پی میل زناور دی دی دوڑن کی ملاوی شن میل دل اخپل سپرم مارکو دی جسم دیدن دگو گنا چې چې سم د سپرم دند کوم دلته انډه سره ملو شو انډه پټلایز شو د غنده بیا دی بار تر اوسه د غنده نه به بار بیا بچي جوړیږي لکه بچي په پخېټ کې نه جوړیږي بلکې هغه پټلایز انډه به بیا راو باسي خبر آسان ده د مرسب کې ګران نشته دلته به کیو خبره ما نه پاتې شو دیو باډي مونږه یادو باډي دیو باډي لکه دیو باډي بسوي سوې تقسیم ده دې ته وګورئ دیګه وا ټیک ټاک سروي هډ به کې او د هډ سره سره مو ټرنګ به کې وي تنا ټیک ټاک لیکن پرس کو داوس جو صحیح تصویر نہیں سمجھ رہے پرس کے دا یہ پی بی نظر سر دے اور دا بس بیا شاید دا ٹرنک دے ٹرنک ٹھیک ہے دا ٹرنک دس از ہیڈ اور دس از ٹرنک نوز پہ بازی جانداروں کی ٹھیلی ٹیل ٹیل خبر رکھو مطلب ہیڈ اور ٹرنک سر و تنا باپ کی مست دا ہوا ٹولی کی دا ہوا بازو کی لگے دا ہیڈ شو اور دی ہیڈ پسی دا بیا دا ٹرنک شو دا ٹھیک ہے دا ہیڈ ادر ٹرنک اپ بازو کی سی لکئی او بازو کی لکئی نہیں لیکن پرس کی دی کی لکئی نہیں شدی کی لکئی شتے نو گورو وس مو سرا دا فراگ نری کما ام چ کم چ دختے اغه پوری لکئی نہیں ہاں لا رسٹیج کی پاو پس لکئی گورا دی خو گوری لکہ پرس کدا وس انڈا دا او دی انڈا دا لا ر جوڑ شو دی لو ر پس لگ دا مو سدا لا ر دسی تب دا لا ر دسی جوڑ کم دسی دی بس اول سٹیج کی دا لکئی دا خودی کی چرور چینجز رازی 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 نو پاخر کی تے دین بیا دا لکئی ختم شے لکئی بس بیا نہیں ٹھیک دا نو باز زنا اور کی لکئی ہی او باز کی نہیں اس پدی فرا کی لکئی پاور پلا سٹیج کی وا خو بیا تی چکل ایڈو ش بارش نو بس لکئی نہیں سے خو سلیمنڈر تے سی شے چھ پاغ بس لکئی شتے کلیئر خان دا ٹولی خبر شوی دا کلاس ایم پی میں مبارک دی مثالوں ہم سفراگ دے
ټورس او سلیمندر او نیوټس د ځانه ځناور دی چې د کلاس ام پی من سره تعلق ساتي. نو دا امید کوم تاسو به په دې ټاپک پوه شئ. بیا به خیر به بل ټاپک ملاقات کوو. تھینک یو. الله حافظ.